په جرمنی کې د جی 7 سرمشري غونډه کې د نړۍ شتمن آزاد فکر جمهوریتونه په داسې حال کې غونډه کوي چې د ورپېخو چارو لپاره دوی ته لا ډېر څه کول پکار دي. د ټولو نه نږدې چیلنج د غونډې د ځای نه 1500 کیلومتر نه هم په کمه فاصله کې ورپېخ د اوکراین دی. روس په دې هفته کې هم د اوکراین په کایف ښار بمباري کړې ده. د سرمشریزې غونډې کوربه د جرمني چانسلر اولف شولز ویلي دي چې د اوکراین امنیت به د دوی لوړه ترجیح وي. Deutschland und die USA werden کله چې د یوکرين د امنیت خبره شي نو جرمني او امریکا به یو بل سره په شریکه ګامونه پورته کوي او موږ یو ځل بیا دا خبره ښکاره کوو. دلې د اتوار پر ورځ ویل دي چې دوی به د روس د جنگ توان د لا نور فشار سره مخ کوي او د روس د تیلو سامانونو بینکونو او په اهمو شخصیاتو د بندیزونو وروسته د روس د سره زرو په درآمداتو هم بندیزونه لګوي. خو مشران د چین لخوا په ورپېخو چیلنجونو هم تشویش لري. د اتوار پر ورځ دوی د انفراسټرکچر یا اډانې دپاره 625 بلین ډالر اعلان کړی. د جی 7 په تېره غونډه کې په دې خبرې شوې وې. د دې مقصد پرمختونکي هیوادونو ته د چین د بیلټ اینڈ روډ د اډانې په مقابله کې متبادل مرستې ورکول دي. د امریکا صدر جو بایدن ویل دي چې داسې کول د دوی په ګټه دي. This isn't aid or charity. زه په ښکاره ویل غواړم دا امداد نه دی او نه خیرات دی، دا سرمایه کاری ده چې د امریکې د اولس په ګډون زموږ د ټولو هیوادونو اولس ته به ګټه راوړي. دا به زموږ اقتصاد ته وده ورکړي. دا یو موقع ده چې موږ د راتلونکي په اړه خپل مثبت سوچ خلکو سره شریک کړو او نړۍ په خپلو سترګو د جمهوریتونو سره د ملګرتیا ګټې وویني. د امریکې د وډرو ویلسن سینټر کې د چین او د امریکې لپاره د کیسنجر انسټیټیوټ مشر رابرټ ډیلی وای د چین بیلټ اینڈ روډ هلې ځلې د جی 7 لپاره یو غټ چیلنج دی. Not only the United States and Europe but Japan, Australia. نه یوازې امریکا او یورپ بلکې جاپان، استرالیا ټول په دې اړه تشویش لري او دوی ټول کوشش کوي چې اخیستونکي هیوادونو ته متبادل لارې پیدا کړي چې دوی یوازې چین ته پرې نه ښودل شي چې د قرض دپاره چین ته مجبور وي بلکې دوی نوري لارې چارې هم استعمالولې شي. خو مسله دا ده چې دا متبادل لارې د چین په مقابله کې ډېرې ستونزې لري او چین د دینه ګټه پورته کوي. په باویرین الپ کې په ځینو غونډو کې د ګډون لپاره د جنوبي افریقا او هندوستان مشرانو ته هم بلنه ورکړل شوې ده. دې دوه اخري ملکونو په وروستو کې د بریکس په نامه د انټرنیټ د لارې په سرمشري غونډه کې برخه اخیستې وه. برازیل، روس، هندوستان، چین او جنوبی افریقا د بریکس تنظیم غړي دي. غونډه ته په خپل وینا کې د چین صدر شي جن پینګ روس په اقتصادي توګه د یوازې کولو د مغربي جمهوریتونو په هلو ځلو نیوکې کړې وې. په نړیوال مالیاتي او اقتصادي نظام کې د خپل غټ حیثیت نه داسې ګټې پورته کول چې نړیوال اقتصاد د وسلې په توګه د خپلو سیاسي ګټو لپاره وکارولی شي او په نورو بندیزونو لګولو سره خپل مفاداتو ته تاوان رسیږي او نور هم ځپل کیږي او په ټوله نړۍ کې د خلکو د پاره ستونزې رامغېته کول شي. د ګروپ آف 7 د ادیس ابابا ایتوپیا نه تر د زګریب، کرویشیا، موسمي بدلون، وبا او د نورو نړیوال اقتصادي ستونزو غونډې غټ چیلنجونو سره مخ دي. ارباب محمود علي، وایس آف امریکا، ډیوا، واشنگتن.